بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. ان شاء الله د دې چپټر د اخیرنی ټاپک دی بلکې اخیرنی کلاس دی او د کلاس نوم دی کلاس میملز یا کلاس مامیلیا. نو د کلاس مامیلیا کې چې کوم ځناور دي د دیو دوه خبرې ریمارکیبل نه مایا دي. لکه هغه دوه خبرې کوم دي په هغه کې دوه خبرې دا دي چې یو خبره دا ده چې دیو په جسم باندې به وي هیر دا د دیو په جسم به یختي خامخا به یختي او دویمه خبره ده چې میمری ګلینډ دیو سبا میمری ګلینډ هغه ګلینډ په مدد سره په خپل چې کوم بچي وي پیدا شي اول او دیو شاوده ورکوي. بس دا دوه خبرې دي. میملز به هغه ځناوري چې د هغو ځناورو په جسم کم از کم یختی په سر باندې یخته یا د جسم په بل علاقه باندې یخته او بل د دیو به د فیمیل ګوره د فیمیل د پیبل میمری ګلینډ او دغه میمری ګلینډ مطلب کم چې برېسټ کم ماشوم ته چې مور پي ورکوي دا به خامخا دا ریمارکیبل کریکټریسټیک شو. نورې خبرې به پکې دا ټولې کوم دا ډېر ښې خبرې دي. نو د دې اورنۍ خبره بله دا کوو چې د دې د هیبیټیټ خبره کوو چې میملز اوسېږي په کوم ځای دوی په دواړه ماحول کې دا میلاویږي په لینډ باندې ته میلاویږي او په اکویټک کې میلاویږي چې میملز به ځناور په اوبو کې میلاویږي موږ ته او په وچ هم شته. بل موږ د دې د ایر خبره کوو دوی کې په غوږونه به پکې او دا غوږونه به درې سي. یو به ایکسټرنل غوږ ایکسټرنل چې هغه ایکسټرنل غوږ ته موږ بیا فینا وایو پینا یو میډل ایریا یو انټرنل ایریا. د دې د سی ان اس خبره کوو سنټرل نروس سیستم. سنټرل نروس سیستم مطلب دا چې برین او سپاینل کارډ په دې کې به دا ویل ډیولپ دا بهترین خښکولې جوړي سی ان اس پر دې زبردست ډیولپي. د دې د بونز خبره کوو دا اډو کې چې کوم اډو کې هغه به سالډي او هارډ وي. سالډ مطلب به ډېر ډډ نه ډډ باندې کوکلا باندې او دغه کې بیا د خپل دغه یې نو اډو کې چې کوم بون میرو ته هغه نو دا ډډ نه خالی کم از کم نه ها نو دیو کې اډو کې وي او اډو کې بس سالډ وي او ایزل سخت مضبوط کلک اډو کې وي. د دې د بلډ خبره کوم په دې میمز کې چې کوم ویني هغه وینه بریډ وي دغه وینه رنگ بسور وي ځکه چې په هغه وینه کې هیموګلوبین د هیموګلوبین د وجې نه به د وینه سرای او دی وارم بلډ دی. ګوره 5 کلاسز دي په 5 کلاسز کې موږ د ځناورو د وینې د ټمپریچر خبره کولو. نو اولنی چې کوم دریو هغه کولډ بلډ انیملز او مرغۍ چې کوم تیر لیکچر او دا میملز دي وارم بلډ مطلب دیو که بار ټمپریچر که ګرمي او که یخي خو دیو په خپل باډي ټمپریچر د وینې ټمپریچر په مینټین ساتي. دې کې اوس موږ د لیمز خبره کوو مطلب په دې کې دوه جوړې د لیمز یو دا مخې ته لیمز اوس موږ په میملز کې راځو نه یو لیمز دا دی ټیک ده او یو د لاندې خپې نو دوه فیرز دوه جوړې یو فور لیمز یو هاینډ لیمز. لکه زه به تاسو فرض کړم ځناور جوړ کړم یو لیمز دا دی کلیر او بل لیمز دا دی فرض کړئ دا زموږ یو ځناور دا خو دوه لیمز شو یو دوه جوړې شو 4 لیمز دوه جوړې او دیو 2 pairs of limbs ټیک ده with pentadyctyl څه ته وایي دغه 5 ګوتې به پکې دې لاس ته وګورئ کنه 1 2 3 4 5 نو په هر یو لم کې به په هر یو لاس کې مطلب دا یو لم دی دا بل لم دی نو په دې لمز کې به 5 ګوتې 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 دا به پکې. د دې نه علاوه موږ د دې سکن خبره کوو په سکن کې به د ګلینډز سکن ګلینډز نو یو سویټس ګلینډز او یو سیبیشس ګلینډ وي. سویټ ګلینډ به دیو جوړي سویټ او سویټ وي خوله به جوړي د دیو جسم کم از کم او سیبیشس ګلینډ دا یو بل قسم ګلینډ دی چې دا دیو په سکن کې موجود وي او دیو د سکن به دیو وجه نه وړ به سدي د سیبیشس ګلینډ چې کوم دی دا یو قسم آیل ټایپ شی جوړي د تیل په شان شي او دا غي په وجه باندې سکن سپوريږي نه وچیږي نه. د دې سنس ارګن خبره کوم نو سنس ارګن دا چې ودی کوم سنس ارګن ویل ډیولپ خخ کولی سنس ارګن پکې سنس ارګن هغه دي چې مطلب هغه یو ایکسټرنل یا انټرنل چې کومه تبدیلی په ماحول کې راځي اهم تبدیلی چې څوک ډیټیکټ کوي معلومي محسوسي هغه موږ سنس ارګن وایو. په میملز کې خو ویل ډیولپ سنس ارګن دي. لکه پرس موږ اوس انسانانو خبره کوو نو په انسانانو کې ویل ډیولپ سنس ارګن 5 دي سترګې غوږونه جبه سکن پوزه. د دیو د ریسپایریشن خبره کوو د ریسپایریشن دیو په لنګز باندې کوي او په لنګز کې بیا د دیو دنده الویلای ایر سی کې بیا بوجګي الویلای لنګز پرې کی او ورسره ایر سی کې بیا لکه پرس کو دا زموږ سره لنګز دا کلیر دا لنګز نو په دې لنګز کې وته برونکیولز تللی او د برونکیولز په اخیره کې د کور د ګنګوري په شان داسې بوجګي شای دغه یو هغه الویلای موږ ته وایو. په دې کې اوکل مقصد دا دی چې دا دیو ټری کې دا ټری کې د دې ټری کې په پاسه دلته کې یو علاقه ده چې هغه ته موږ لیرنګس وایو. سو ته وایي لیرنګس
لیرنګس په مدد سره دوی بیا اواز جوړي اوکل کارډ مطلب اوس دا کوم خبرې کوم دا د اوکل کارډ په مدد سره او دغه علاقې ته موږ لیرنګس وایو د دوی د هارت خبره کوم د میملز کې چې کوم زړه دی هغه 4 چیمبر دي څلور خانې پکې لکه سپوز دا یو خانه دا بل خانه او دای بل خانه 1 2 دا بر آریکلز دي دوه لیفت آریکل او رائټ آریکل او دا وینټریکلز دي کلیر دا رائټ وینټریکل او دا لیفت وینټریکل دی د دې د ایکسکریشن خبره کوم د ایکسکریشن د کډنې وزیره باندې کوي او دوی چې کډنې څه شي جوړ کی هغه شي ته موږ یورین وایو مطلب چوټه پیشاب تشه میچا دی د دې سیکس سپریټ میل ځان لا فیمیل ځان دا خبره اسانه ده ټیت د دې دوه جوړې دي غاښونه یو چې ماشوم شي نو واته میاشتې بعد موږ د دې ټیم کې د سړي خبر د انسان خبره کوم واته میاشتې بعد دې غاښونه راوږي دغه غاښونه څه ټایم پورې بیا وريږي نو مطلب اول چې راوږي دغه غاښونه چې بیا وريږي ختمي دغه د موږ وایو ملک ټیت چې دا ملک ټیت بیا وريږي د پځې باندې بیا نور ټیت راغږي نور غاښونه راغږي هغه غاښونه ته موږ وایو پرمننت ټیت ډیو ریپروډکشن ډیفینټلی سیکشوالي ډیو ریپروډکشن کوي دوه سیکس ملاوي یو میل پیول ملاوي دی خپل بچي پیدا کوي فرټیلایزیشن به دیو څنګه کی د دیو انټرنل فرټیلایزیشن دی میل به د فیمیل سره ملاوي شي میل به خپل سپرم فیمیل ته انټر کی اول ته بلار شي د انډې سره ملاوي شي چې د انډې سره ملاوي شو نو دیو په بیا جوړ کې زایګوټ او زایګوټ نو بیا ماشوم جوړیږي فرض کو دا اوس بچدانی د سپوز دیس از ا یوټرس او دا اوري ده نو پدې کې دا انډ جوړیږي نو دا انډا چې دلته بار تر اوځي دلته راوته ټیک شو دلته انټر کورس شو مطلب میل د فیمیل سره ملاوي شو نو ډیر سپرم رااله دی یوټرس ته کنه ډیر سپرم رااله او دا سپرم راوونه دلته رااله دلته کې د دې انډ سره سپرم ملاوي شو دوی جوړ کو زایګوټ دا زایګوټ نه بیا مخکې ډیولپمنٹ کې ایمبریو جوړیږي د دیو مطلب مقصد می دا دی چې دی فرټیلایزیشن انسایډ د باډي کې دنه کې دیو ویویپورس دي ویویپورس هغه زناوري ګوري young one is developed inside the body of mother ویویپورس هغه زناوري چې مطلب اوس دا زناور دی دا یوټرس دی بچدانی دا دیو انټرکورس کو د انډ سره د میل سپرم ملا شو زایګوټ شو او دې زایګوټ نه د دې جسم کې دند بچي پیدا کیږي دند بچي ډیولپ شي خپل وجود شي او بیا ورست ماشوم پیدا کینو د څه زناور ته موږ وایو ویویپورس ها د دې مثالونه خو ډیر شي کیټ ډاګ کاو هیومن دا ډیر شي اوس تاسو سویم بهر دا ټول زموږ سره میملز دي نو دا د میملز اخرنی کلاس او زه امید کوم تاسو به دې پوه شئ ان شاء الله بیا په بل ټاپک ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ